هسې په وګوره اشنا، د بین ته وګوره، پالټې نه شم چته ولې لاس مې کار نه کوي. دا ډبې ستا ګوره ته، ها سیب خان د بین ته ګورم. دا والا لور مرا سر گا کنا گور تو، ہاں گور ہاں ڈبے میں تبھی پیٹ لگا تجربے نوے نوے ان شاء اللہ دا عمرہ دقی کی شاید کمپلیٹ کو مسئلہ بیا گپ لگو.